د زړه په ټولو پرهرونو کې تقسیم ولاړ یم، چرته سالم ولاړ یم، چرته نیم ولاړ یم. لیونی اوسم یم خو هغه لیونی نه یمه، حالات اوس په ما کې کړی دی ترمیم ولاړ یم. دا سایل صاحب په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره بلنه ورکوم ساقب یوسفزي ته چې راشي او خپل کلام وړاندې کړي. څوک چې د آواز ملکنډ نایب صدر دی، ساقب یوسفزي. وقار الله شاه دریاب صاحب ته د هغه په واده باندې مبارکي وړاندې کوم. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه. د دې نه ښه ده چې بس نه وي سړی، د دې نه ښه ده چې بس نه وي سړی، بغیر د یاره اخر څه وي سړی، او هلته دې مرګ له غاړه ورکړي سړی، چېرته بنده چې د بنده وي سړی. او یو دوه شعرونه نور چې غمونه یې د زړه په سر راغونډ وي، چې غمونه یې د زړه په سر راغونډ وي، پروت ژوندون ورته په ملا لکه د پڼ وي. او سایل صاحب ته چې ټول مخلوق پرې را روان وي دې درو ته، ټول مخلوق پرې را روان وي دې درو ته، راتګ هسې یا ته ګران په ملکڼ وي. او دوه نه درې ښه دي څلور کول جایز دي، دوه نه درې ښه دي څلور کول جایز دي، په یوه ښځه کې هسې سړی کونډ وي. غزل دی چې واړه لاسونه چې په سوال راته کاکی ونیسي، واړه لاسونه چې په سوال راته کاکی ونیسي، واخلي مې غریو زړګی زما ورته سلګی ونیسي، او زما په شوق باندې ګمان د اسلحې وشي، زما په شوق باندې ګمان د اسلحې وشي، سرکار د ملک زما په بډه چې شپېلی ونیسي. او خوب د غفلت په مو بیا وتښتي خو خدای دې نه کړي، خوب د غفلت به مو بیا وتښتي خو خدای دې نه کړي، اغیار تور سرې چې مو کله د کمسی ونیسي، خوب د غفلت به مو بیا وتښتي خو خدای دې نه کړي، اغیار تور سرې چې مو کله د کمسی ونیسي. او سایل صاحب شعر دی چې د امن زیری به زمونږ مهلت ته څنګه راشي، د امن زیری به زمونږ مهلت ته څنګه راشي، چې د وحشت مارغه زمونږ د کور بلی ونیسي، د امن زیری به زمونږ مهلت ته څنګه راشي، چې د وحشت مارغه زمونږ د کور بلی ونیسي. او شعر دی چې عبید صاحب خدای د هغه اختر ورځ، خدای د هغه اختر ورځ را باندې مه راولي، خدایه د هغه اختر ورځ را باندې مه راولي، چې تش لاسونه بې بنګلو راته بچی ونیسي. مننه جي. خدای د هغه اختر ورځ را باندې مه راولي، چې تش لاسونه بې بنګلو راته بچی ونیسي. او مالیاره ستا د بېغورۍ د لاسه تسو نه شو، مالیاره ستا د بېغورۍ د لاسه تسو نه شو، دا ځلې خدای خبر که دا چمن کلی ونیسي. او شعر دی چې د زلفو شپولې د سپین مخ نه شي راتاو څه داسې، د زلفو شپولې د سپین مخ نه شي راتاو څه داسې، ښکاري څه داسې لکه تندر چې سپوږمۍ ونیسي، د زلفو شپولې د سپین مخ نه شي راتاو څه داسې، ښکاري څه داسې لکه تندر چې سپوږمۍ ونیسي. او مقطع دی چې تاوده بادونه ترېنه لرې د ساقب وساتې، تاوده بادونه ترېنه لرې د ساقب وساتې، د غم د لاسه ورته سر چې کلالی ونیسي.